बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रीवियस लेक्चर کې آی آر स्पेक्ट्रोस्कोपी په هغه باندې بحث کړو. دا نه چې کوم ویډیو لیکچر دی دا هم د سپیکټروسکوپي حواله سره دی. خو آی آر سپیکټروسکوپي کې منګه دا خبره کړې و چې کله منګ یو سامپل راوخلو او د دې سامپل نه آی آر ریډیشن پاس کو دا به ټو ټایپس اف موشن مینلی کوي. یو ته منګ ویلو سټریچینګ وایبریشن موشن، بل ته منګ ویلو بینډینګ وایبریشنل موشن هم ورته ویلو. د stretching vibrational motion two types یو تمن وایو symmetrical stretching motion ورته وایو، بل تمن antisymmetrical stretching motion ورته وایو. stretching ورته وایو. اول ته stretching vibration ډسکس کوو چې stretching vibration motion څه ته ویل شي. stretching vibration motion که فرض کا زمون سره یو سامپل موجود وي او په دې سامپل نه موږ آی آر ریډیشن پاس کوو، دا زمون سره یو سامپل لې او د سامپل نه موږ سره ریډیشن پاس کوو، آی آر ریډیشن پاس کوو. نو چې آی آر ریډیشن موږ پاس کوو نو دا خبره یاد ساتئ چې بانډ لینث کې به چینج راځي. دنه چې بده کې کم کمپاوند موجود دی د دې په بانډ لینث کې، بانډ لینث خو پیژنې کنه، د بانډ لینث موږ څه ته وایو؟ د یو نیوکلیس نه واخله د بل نیوکلیس پورې چې کومه فاصله ده د فاصلې ته موږ بانډ لینث وایو یا ورته بانډ ډسټنس وایو. په دې کې به چینج راځي، یعنی دا به یا انکریز کیږي او یا به څه کیږي ډیکریز کیږي. دا بانډ لینث چې کوم دی دا به کمیږي او یا به بیرته څه کیږي ریلیکس کیږي. دا مقصد دی. او انګل به زموږ سره څه وي؟ انګل به زموږ سره سیم وي. که فرض که دا یو سامپل دی، په دې سامپل باندې موږ آی آر ریډیشن بمبار کوو. آی آر ریډیشن څه کوو؟ د دې نه پاس کوو. نو آی آر ریډیشن به دا ابزارو کوي. چې آی آر ریډیشن ابزارو کوي نو سټریچینګ وایبریشن به سٹارټ کیږي. که فرض که سټریچینګ وایبریشن سٹارټ شو نو بانډ لینث به څه کیږي؟ یا به کمیږي او یا به سیوا کیږي، یا به بندیږي او یا به څه کیږي؟ کولاوي. ډسټنس به یا سیوا کیږي یا کمیږي، خو انګل به زموږ سره څومره وي؟ سیم وي. اسی مثال که فرض که یو مالیکول په هغې کې انګل 120 نو هم انګل به دغه وي. خو که فرض که بانډ لینث فار ایگزامپل زه ویم چې 120 پیکومیټر و اسی مثال، نو دا راتلی شي اسی مثال زه ویم چې 95 پیکومیټر ته راتلی شي او بیرته 120 پیکومیټر ته بیرته تلی شي. مین بانډ زموږ سره څه کیدلی شي؟ بندېدی شي او بیرته کولاویدی شي، کمیدی شي او سیوا کیدی شي بانډ لینث. خو انګل به زموږ سره څه وي؟ انګل کې به چینج نه راځي. د دې ټو ټایپس دي. اولنی نمبر زموږ سره دی سیمیټریک سټریچینګ موږ وایو. سیمیټریک سټریچینګ کې به څنګه چل کی چې کله یو سامپل په دې کې چې کوم کمپاوند نه موجود دی هغه زموږ سره څه چلو کی؟ هغه زموږ سره آی آر ریډیشن ابزارو کو. که فرض که سیمیټریک سټریچینګ چې کوم دی دا زموږ سره اکر کېدو نو سیمیټریک سټریچینګ به موږ څه ته وایو؟ بانډ سټریچینګ ان ا سیم ډایرکشن. بانډ به سټریچ کیږي ان ا سیم ډایرکشن. لکه فار ایگزامپل دا ما یو مالیکول هغه سره او د دې مالیکول چې کوم سټرکچر دی دا زموږ سره بینډ دی سنې یا ورته موږ څه وایو؟ یا ورته موږ انګولر وایو. څه ورته وایو؟ بینډ یا انګولر سټرکچر دی. اسی مثال زه ویم چې دلته زموږ سره کوم انګل دی هغه 120 دی، یا فار ایگزامپل زه ویم چې فار ایگزامپل 107 دی. اسی مثال یو سپوزیشن واخلم، یا فار ایگزامپل زه ویم 104.5 دی. داسې مثال زه یو ایگزامپل درکم. اسی یو ایگزامپل ما تاسو سره درکو. خو دا خبره یا ساتئ چې دا به ارګینیک سامپل وي، ځکه چې ما تاسو ته دا ویلو چې د ارګینیک کمپاوند په دې کې موږ ججمنټ کوو. نو په دې کې به زموږ سره اولنی کې به څه چل کېږي؟ سیمیټریک. نو سیمیټریک به څنګه چل وي؟ دا به داسې وي چې دا به دواړه داسې بندېږي، داسې به بندېږي، یا به دا دواړه داسې څه کېږي؟ داسې به کولاوي. دې ته سیمیټریک سټریچینګ وایي. لکه فار ایگزامپل دا لاس ما داسې چت کو، دا دغه وی شکل چې جوړ شو دا زموږ سره یو بانډ جوړ شو، نو دا دواړه دغه انګل به داسې یا بندېږي په سیم ډایرکشن کې او یا به په سیم ډایرکشن کې داسې بیرته اوپن کېږي، یا به ریلیکس کېږي او یا به داسې بندېږي. نو دس ټایپ اف سټریچینګ له به موږ کوم نوم ورکوو؟ سیمیټریک. نو په دې کې به د مالیکول سټریچینګ داسې. دویم نمبر زموږ سره سنې خو دا خبره یاد ساتئ چې سیمیټریک سټریچینګ دا زه تاسو ته دلته په یو شارټ ویډیو کې په دې سکرین باندې تاسو ته پلی کوم. هم انټي سیمیټریک به موږ څه ته ویلی شو؟ دا سټریچینګ به څنګه وي؟ په دې سټریچینګ کې بعد یو بل سیزي الټا ځي. که فرض کا دا ریلیکس کیږي نو دا به کلوز کیږي، که فرض کا دا کلوز کیږي دا به ریلیکس کیږي. داسې لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو مالیکول دی، هغې کې زموږ سره څه کیږي؟ انټي سیمیټریک سټریچینګ کیږي. نو دا یو مالیکول دی، نو دا یو داسې کلوز شو، دا اوپن دی، بیا دا کلوز کیږي، دا به اوپن کیږي. داسې
بیا دا زمون سره کلوز شو دا به اوپن کیږي دا زمون سره انټي زمون سره څه شو انټي سټریچنګ شو ټیک شو antisymmetric stretching شو نو زمون سره د stretching vibration two types یو زمون سره symmetric چې دوانه به اوپن کیږي دوانه به کلوز کیږي داسې یا یو به کلوز کیږي بل به اوپن کیږي بل به کلوز کیږي بل به اوپن کیږي دا قشان دا بوند چې کوم دی دا به داسې کی نو دې ته به موږ anti stretching وایو two types شو د دې نه بعد به زمون سره bending vibration motion موږ چې کله زمون سره یو سامپل وي او په دې سامپل کې آی آر ریډیشن ابزورب شي او که فرض کا دې بینډینګ وایبریشن کو نو بینډینګ وایبریشن فردر زمون سره 4 ټایپس دي سو ټایپس دي 4 ټایپس دي اولې نمبر زمون سره څه دی ویګینګ موشن دی په دې بینډینګ وایبریشن موشن کې زمون سره ویګینګ صحیح حساب کتاب دی فورث اینڈ بیک موشن په دې کې به زمون سره څه کیږي په دې کې به زمون سره فورث اینڈ بیک موشن کیږي څه به کی فورث اینڈ بیک موشن لکه فار ایگزامپل زه تاسو ته ایگزامپل درکم دا زمون سره یو مالیکول دی داسې مالیکول دی نو دا به کله داسې راځي د دې دا انګل او کله به داسې په بیک باندې ځي کله به داسې راځي او کله په بیک باندې ځي نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ فورث اینډ بیک موشن وایو لکه فار ایگزامپل دا انګل پکې دی دا به کله داسې راماتېږي او کله به په بیک باندې ځي د دې هم زه تاسو ته یو شارټ غونډې ویډیو زه تاسو ته پلی کوم بیا زمون سره دوی نمبر سره بیا زمون سره دی ټویسټینګ موشن زمون سره آوټ اف پلین دا به آوټ اف پلین وي one atom up in one atom down motion at opposite direction مقصد دا دی چې د دې دوانو بسوي د دې دوانو په اپوزیټ ډایرکشن کې موشن دی د ټویسټینګ موشن ته ګوري دا زمون سره یو بوند دی دا به داسې زی دا به داسې دې دا موږ څه وایو دې ته موږ ټویسټینګ دا زمون سره ټویسټینګ شو داسې چل پکې ټیک شو ها بیا زمون سره راکینګ موشن موږ څه ته وایو راکینګ موشن پکې یو بل ټایپ دی بوث اټم موو ان ا سیم ډایرکشن په دې کې به دواړه اټمونه په سیم ډایرکشن کې موشن کوي لکه فار ایگزامپل دا زمون سره یو مالیکول دی په دې مالیکول کې دا ګوري دا زمون سره بوند دی نو په دې کې به دواړه داسې موشن کوي یا به داسې سایډ ته دواړه ځي یا به دواړه داسې ځي نو دې ته موږ څه ویلی شو دې ته موږ راکینګ ویلی شو څه ورته موږ ویلی شو راکینګ وته ویل شو بیا لاست نمبر زمون سره سیزرینګ موشن دا څلورونه ټایپس د بینډینګ وایبریشنل موشن یو ټول 6 ټایپ دي دا دوه چې سره موږ سکو 8 کو دا خبره یا سمي مقصد دا چې 6 ټایپ اف موشن بکیږي چې کله آی آر ریډیشن موږ سره څه شي ابزورب شي دا به ډیفینډ کوي په څه باندې ماسز اف اټم چې ماسز اف اټم د دې ماس سری او په اټم باندې ډیفینډ کوي چې آیا زمون سره دا اټم کم ټایپ اف اټم زمون سره اٹیچ دي ټیک شو دا غي باوند په سټین باندې هم ډیفینډ کوي دا خبره یا ساتي نو سیزرینګ خو تاسو پیژنئ سیزرینګ قینچي ته ویل شي د قینچي په شان داسې موشن کې دا خبره یا ساتي قینچي داسې کیږي کنه نو دې ته موږ څه وایو سیزرینګ موشن وایي زموږ سره 6 ټایپ اف موشن د مالیکول 2 ټایپس کوم سټریچینګ وایبریشن دا کې یو سیمټریکو انټي سیمټریکو او زموږ سره بینډینګ وایبریشن چې کوم دي 4 ټایپس یو پکې ویګینګ او فیسټینګ او راکینګ او سیزرینګ